دی چې خبې زل بیا تاسو په خدمت کې تاسو ورو افتخار یو بل ویل اکثره چې څنګه چې تاسو په دې چې آی ایچ ایس کې سپورټس ویک دی نو نن ترډ پورت دی د سلورمه ورځ ده سپورټس ویک نو زو آی ایچ ایس ته سګیم روان دی Thank you.
ایس سیډ نیوز راغی د بلاست وارګلو دیو جمو خپل ټول اکټیویټیز چې کوم دی هغه په دې ډول ختمو ان شاء الله بل ویلاک کې ملاوي کو او لایک کوي سبسکرایب کوي او خوخه بشینو ملګرو سره شیر کوي.